کم خلق ہائیکنگ شوقیان دی او دی غواڑی چنی نی ایریاز ایکسپلور کی کرنوں لاگی دا پارا دا یو بالکل بہترین ہائیکنگ چ کم دے ویر سٹیپ ہائیکنگ دے اور ون اف دا بیسٹ بیسٹ ایکسپیرینس مادل چوک ارے आओ जी डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल दिस हक 98 टीवी हक 98 गिव अ थम्स अप एंड डोंट प्रेस नो प्रेस द बेल आइकन एज़ वेल हेलो करके कम दे तेरी नुम दे रे दे तारे साजरा बार बार ना खोने एक बार Naskili de koba ste ma. Ja maraka. Jo khas jo gurbu ga isru fun. Mangde gira hoy. Ao. ياو كان نور كريكي اخر كريكي ما بحاجة ما بوا ما ده هو سمارت ميرا باي جيمي نسخة ها بوا لو جري في عليه كي مراولا اسمي تير شمتي घंटे की बिल्कुल बंजी टॉप तरह से देश है और दलता फिलहाल मौसम से देखा डिर नॉर्मल दे जर कैमरे पस्तर के बारे तो गिर चापे कमल आखिर ची थी आम शमा او موسم چې دغه د نورو علاقو په نسبت باندې دلته بالکل نارمل دی
دې راځي هو کوم په دې غر او باغ نه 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 راځي دې دین اختر په برابر اسانه لار ګیراړی ده بس هر زمين کې نن دا اسانه ده دا دا دومره موري دي کنه نه نه مخې دې بده مو کوزي کې سمپل سمپل پوری دې دې فرګې ته خوراتلا سانی کنه या जुरी कर या नवाजी जमा की अच्छा दादा का रूज है जो बाहर ना लगूं बस کم خلک هایکینګ شوقیان دي او دی غواړي چې نیو نیو ایریاز ایکسپلور کړي کنه نو داغه د پاره دا یو بالکل بهترین ځای دی آل دوی فیسیلیټیز دلته کې دونه نشته ده بٹ دونه هارد لیوینګ نه دلته کې سمپل ځان سره چې دی کیمپینګ ارینجمنټو کوي کوکینګ ارینجمنټو کوي او ټو ډیز یا ټو نایټس ون ډے د پاره دا یو ډی بهترین ځای دی ایریا لگا غون تک ہارڈ دا خو چې څنګه تاسو بر کلایمبینګ کوي برو کې جاي نو موسم ډیر جات پلیزنت ور ور چې مست ٹریګر هایکینګ دی هایکینګ چې دی لگا یو خو د تاسو سره سټیمنا ډیولپ شي بل دا چې دا یو ډیل بالکل ډیفرنٹ قسم هایکینګ دی لکه ډیفرنٹ دارنګ دی چې لگا ہارڈ دی ستاغ اوور ال چې کته هایکینګ شو کینی فیوچر کې هایکینګ کول غواړي نو ریسټ اف پاکستان کې چې کوم نارذن ایریا د اسلام آباد کې کوم هایکینګ ٹریکس دی یا ٹریکس ٹریکینګ د پاره ٹریکس دی اپ ته بالکل ایزی ښکاری دیږي کې دستا چې دا هایکینګ چې کوم ہارڈ کور ایکسپیرینس ته هغه دستا پورش دا ډیر زیات یو ایڈونچر سپورٹ دی ہائکنگ چې کوم دی ډیر سٹیپ ہائکنگ دی اور ون اف دا بیسٹ ایکسپیرینس ما دلته وکړو دی نه مخکې ما کافی ہائکنگ کړی په بلوچستان کې او په کوہاٹ کې هم خو دغه ہائکنگ چې کوم دا ټوٹل یو ډیفرنٹ ایکسپیرینس ملاو شو او بره چې کله موږ لاړو د دې چې کوم ایلیویشن دی هغه تقریبا 3500 میټرز دی او بالکل یخ وشپا انتہائی یخ ہو پتے جون پہ میاشت کے آلموسٹ جون سٹارٹ کے دو والا دے مے اینڈ دے نو منگا شپا پکمبلو کے ہم یخ نکے دا آگے نہ علاوہ بیا شاتا چھ منگا لاڑو التا منگتا یو جنگل میں لاؤ شو آگے یو ڈفرینٹ ٹیرین ہو التا اوبا منگتا ملاؤ شے التا کے بلا خلق منگو کتو چھ آگے کیمپنگ کرے ہو اور دنے خلق دا سے مرگری منگتا ملاؤ شو چھ آگے تانا بٹخیلا اور بریکوٹ سائڈنا راغلی او د چا غیچ مستر کم ایکسپیرینس شیئر کو لاک ڈاؤن په وجه نو چا 12 غنټې هم ایون د مردان سایډ نه چکم خلک راغلی واغه هایکینګ کړي او ټریولینګ ټایم او څوک 4 غنټې څوک 5 غنټې نو زما خو په خیال کې څوک هم کې دیشي چانا د ایکسپیرینس ضرور وکړي په ژوند کې یو پرې دا به یو ډیفرنٹ ایکسپیرینس ای او اسپیشلی هغه خلک چې هغه لګ ایڈونچرسټي یا غوته د هایکینګ اور د کلیمبینګ ډیر زیات شوق ته کیمپینګ اغه ته بډې زیات دلته خوند را کوي سر جی کم نیو کمر سی دل ته 24 پور لا بنجیر نه دیله اغه را پر سم میسج اغه دا پر میسج دادی چې کلم را دی نو لګ دی اغه پریکټس تو کی سپیشلی اغه د شوز ځان سره ډیر زیات کمفورټیبل اور هایکینګ ولا شوز دی راوړي چې بیا غه دلته کې لګ مساله نه زلته ځکه چې دغه خوې دو ډیر زیات چانس دی او کا ان کیس خدا نه خواسته تو خوې شونه بیا غه ډیر زیات ډیمیج کې دی شي اور پراپر کټ چې ځان سره راوړي د فوډ دلته یې ارینجمنټ نشته ځان سره وبو اسپیشلی وبو اور لګ میډیسن فرست ایډ کټ دا دې ضرور ځان سره کړی وبو دې ځان سره راوړي اور لایټ فوډ آیټم چې کوم دی هغه ایزی چې کوک کی هغه دې راوړي اور ریډی میډ یا پارشلی کوک چې کوم دغه فوډ وی کوک شي هغه دې راوړي نو امید لرم چې ډیر زیات بدلتا غي انجوئے کی بس سر جی ډیر مننه دې انفارمیشن ورکړل تاسو سلامونه مخکې تاسو چینل سبسکرپشن والا تا چې تاسو سبسکرایب کړی دې مننه ډیر مننه کړی دې تاسو چینل او بیل آئیکن به هم مخه دبا کړی تھینک یو بنجی ډیر ښه ټریپ ته او سمو سره ملګری راغلی سره په خبر نه د کوهاټ نه او سبا کې کراچی نوم راغلی ټول ډیر ښه انجوئے کوم سره شروع کې ډیر غمو چې رمغو برکه دې شو نه رسو
और ट्रैक डेर ज़्यादा खत है मतलब नॉर्मल कस्टम खतें शी बल्कि हम सरक बल्कि कसानुम हो अगर तुम खर ईजी रहो खतल बरा नो ओवरऑल फॉर ट्रिप डेर खत है उस मंग वापस से के रवानी हूँ नो इनशाला शायद ट्रिप खा रवान दे उस पूरा उदेन कस्टम हारून لا قدام دا چینل دا پارم دا شروع یو میٹر میٹر یو بغیر اوس سٹیپ سن ہا دا سٹیپ دا دا خپسی دا خونا برادا دا دے صحیح دا دے دا سکتا بس ہا کو شکر اوس نو